هيله چې ټول به روغ او جوړ اوسئ. دا ویډیو مو د فیسبوک ریسټریکټ شوې هغه پیج یا صفحه یا آیډي کنه د هغې د خلاصولو طریقه درته ښیو چې زمونږ پیج ریسټریکټ شوی وي او مونږ کمنټ او پوسټ او دا شیان نشو کولی. نو د هغې باره د راپسو دلته فیسبوک ته، دلته به تاسو د خپل پیج نه دا پیج دا صفحه مثلا راوړوئ. یو خو دغه آی ډي ده، یو سی ده، یا دغه پیج ده. پیج به خپله تاسو کله آن کوي دلته دغه یو هغه راځي دغه، نو دې کې تاسو بیا دلته لاندې چې راسئ وګورئ دغه به ووایي، او دلته به لاندې راشئ دا پیج سټیټس ده. دلته کله چې تاسو وګورئ ګورئ دغه ستاسو پیج ده ریسک شوی ده، یعنی درته کړی ده یو څه مودې لپاره. تاسو دا خلاصوئ نو لومړی به همدغه جنم یو سکرین شاټ واړئ، او بیرته به راسئ بیا خپل فیج دا صفحه به راواړوئ دغه دا مو چې کله کلیک کړه دلته به لاندې راسئ په بیخي دا ول ده تاسو سره بیا دا داسې ښکاري صحیح ده، داسې مثلا داسې ښکاري. نو تاسو به راسئ دغه هیلپ سپورټ ته صحیح ده، دا مو چې کله ووایئ نو دلته به بیا لاندې راسئ د رپورټن پرابلم دا به ووایئ، او دې کې به دا خیرینی ووایئ کنټینیو رپورټ او پرابلم. نو دا مو چې کله ووایئ دلته به انتظار سئ دغه دویم به ووایئ ډونټ انکلوډ ان رپورټ. دا مو چې کله ووایئ بیا به راسئ په دې کې بیخ کې دغه پروفایل باندې به کلیک وکړئ دا باندې. دا مو چې کله کړه تاسو دلته یو سکرین شاټ مخکې نه دوی درته راوړئ، یو به ته خپل راوړئ کوم چې جیسو ما درته وښود مثلا دا. دلته ما بل سکرین شاټ هم راوړم هغه د ما د فیج صحیح ده، او دلته به تاسو صرف پوکې دغلته ولیکئ. دا زه درته په ویډیو په ډسکرپشن کې به واچوم، یا خپل هم دغسې ولیکئ صحیح ده څه یې لیکلي دي. ډیر فیسبوک پلیز، لکه دلته بیا هغه ورته ول مدیریت وتلی اسوي، خو همداسې ده ډیر فیسبوک پلیز ریموو ریسټرکشن فار مای فیج تھینک یو. نو دغه به ورته ولیکئ، او دغه فاسینۍ توکمه به ووایئ چې دا ستاسو هغه ته ورسي. بس دا د دوی ته ورغی، انشاءالله بیرته تاسو ته څلویښت ساعتو کې خلاصي، څلویښت ساعت نه نو درې ورځو کې، او ځینې بیا اووه ورځې. نو دغره به انتظار ته وکړئ بیرته چې د جیمیل تاسو یا ما جیمیل ته بیرته تاسو ته خبر راځي، او ستاسو فیج بیرته له ریسټریکټ څخه وځي. نو دا او د فیج خلاصولو یا ریسټریکټ لرې کولو طریقه تر بیا نه الله فرمان. اوس بیا دلته تاسو هر پوسټ صحیح منظم شکل باندې کولی شئ. مننه زموږ په لایک او چینل سره سبسکرایب. السلام علیکم.